تا تش په خوله ووایې چې ځم نو ما نه دم وخته تا تش په خوله ووایې چې ځم نو ما نه دم وخته که په رښتیا لاړې نو مرم اندازه ولګېده. ډېره زیاته مننه. انسان خو لا انسان دی زما دومره حساس زړه دی خفه شم چې ولې دغه غرونه ازارېږي او زه فلم او ډرامه له دغې وجې کتی نه شم مدام پکې د دوو میینو زړونه مننه منظر صاحب ډېره زیاته مننه. زه فلم او ډرامه له دغې وجې کتی نه شم د دوو میینو زړونه ازارېږي او غزل دی چې ته رانه لاړې نو د غم اندازه ولګېده ته رانه لاړې نو د غم اندازه ولګېده خزان شروع شو د موسم اندازه ولګېده او چې په ټوپک وې جنګ وبایلو او کور ته راغله او کور ته راغله کمبخته قام ته د قلم اندازه ولګېده. ډېره زیاته مننه منظر صاحب ډېره مننه چې په ټوپک وې جنګ وبایلو او کور ته راغله کمبخته قام ته د قلم اندازه ولګېده. منظر صاحب دومره لاشونه چې د قبر ځای هم نه رسي دومره لاشونه چې د قبر ځای هم نه رسي څومره نقصان کوي یو بم اندازه ولګېده. دومره لاشونه سبحان الله ماشاءالله ډېره مننه منظر صاحب دومره لاشونه چې د قبر ځای هم نه رسي څومره نقصان کوي یو بم اندازه ولګېده. دا یو خبره مې د ټولو تجربو نه جوړ دی او چې دا یو شعر دی تاسو ته ډالۍ ډېره په خصوصي دا یو خبره مې د ټولو تجربو نه جوړ دی نور چې پناه شو د تور تم اندازه ولګېده. ډېره زیاته مننه منظر صاحب ډېره زیاته مننه. دا یو خبره مې د ټولو تجربو نه جوړ دی نور چې پناه شو د تور تم اندازه ولګېده او نن د کارغه په ځای خارو په بلای کېناستله خارو په بلای کېناستله زما په خیال راځي صنم اندازه ولګېده. ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه. نن د کارغه په ځای خارو په بلای کېناستله زما په خیال راځي صنم اندازه ولګېده او تا تش په خوله ووایې چې ځم نو ما نه دم وخته تا تش په خوله ووایې چې ځم نو ما نه دم وخته که په رښتیا لاړې نو مرم اندازه ولګېده. ډېره زیاته مننه. تا تش په خوله ووایې چې ځم نو ما نه دم وخته که په رښتیا لاړې نو مرم اندازه ولګېده. او عبده اوس د ټول غزل په خاموشۍ اورم عبده اوس د ټول غزل په خاموشۍ اورم عبده تا لیکوال منم اندازه ولګېده. منظر صاحب ډېره زیاته مننه ستاسو د ناستې د وخت راکولو. ډېر ښه مینوالو دا موږ سره عابد ده تاسو واورېدو ډېره زبردسته شاعري ماشاءالله ډېره اصلاحي ډېره سبق آموز نصیحت آموز مننه او زه ترې متاثره یم عابد صاحب ډېره مننه کوم مینوالو د بل پروګرام غواړو اجازه د الله په امان. مننه.